افغان ولسمشر محمد اشرف غنی پریکړه وکړه چې غزنی ته ډیر ژر زیات نور ملاتړ ځواکونه واستوي. د ولسمشر مرسیال ویان شاه حسین مرتضوی په خپل ټوټر پاڼه کې لیکلي چې ولسمشر غنی یک شمه ماسوتن پارک کې ویړنۍ غونډه وکړه. نوموړی وایي ولسمشر غنی د غزنی له والي او نورو امنیتي چارواکو سره خبرې وکړې او د غزنی د امنیتي حالات په اړه د هغوی تفصیلات واورېدل. خو له غزنی نه نتایج شوي رپورټونه وایي چې تېره شپه هم په ښار کې جګړه روانه وه. افغان امنیتي ځواکونه او طالبان یو بل ته د مرګ ژوبلې اوښتو او په ښار کې د سیمو د نیولو خبره کوي، خو لا هم د مرګ ژوبلې په اړه کره معلومات نشته. ځینې سرچینې وایي په درې ورځو کې چې طالبان په غزنی ښار برید کړی، 113 تنه وژل شوي او 124 نور ټپیان دي. ویل کېږي چې د غزنی روغتون د ټپیانو د منلو ظرفیت هم نه لري. د غزنی د ولایتي شورا غړی نصیر احمد فقیري ویلي چې وژل شوو کې 150 ولسي وګړي دي. وسله والو طالبانو د جمعې په شپه له درې خواوو پر ښار بریدونه وکړ او ډېرې برخې ونیولې. ښار ته د وسله والو طالبانو په ننوتو سره برېښنا او مخابراتي وسایل پرې شول، ځکه په غزنی کې د وضعیت په هکله ضد او ناقص رپورټونه خپرېږي. خو لا هم وسله وال طالبان په ښار کې لیدل کېږي. د جګړې له امله ځینې خلک له ښاره وتلي او ان ځینې تر کابله رسېدلي دي.